د نمخ کې زری عمره برکه بحث کوم زغواړم په حیز مسلمان تنه یو خوښ کوم رور اخور دا ویډیو تر اخره فقط د الله رضا لپاره وګوره که غواړی ته عمره ته کامیاب شي او د زمانه تاته د عمره توفه درکړ شي نو ته به دوه کار کې اول به ته دا ویډیو شیر کې په خپل پیج کې او په ګروپونو کې او څومره ډېر کسان چې ټیک کولی شي کوم د افغانستان نه بیرون ژوند کوي نو ستا به د عمرې چانسونه زیاتېږي اوس راځم تاسو ټول سره خبرې کوم رونو خویندو تاسو په دې خبره سئ چې افغانستان کې څه حال دی غربت بې امنیتي مشکلات د یتیم اوښکې د کونډو ژړاګانې ټول نه موږ خبر یو بې غوري لیکن موږ ډېر څه نشو کولی په دې خبره سئ انشاءالله چې قمر په افغانستان کې بنیادي کارونه باندې لاس اچولی دی او بنیادي کارونه کوي زمونږ د بنیادي کارو جملې نه موږ سلهاو یتیمان لرو چې د هغوی ژوند موږ بچ کړی دی او همیشه غور کوو هره میاشت غور کیږي دوی موږ سلهاو فامیلونو ته ژوند بدل کړی چې هغوی به دوباره بیرته بیا غربت ته کله نه ځي انشاءالله زرهاو کسان ته موږ د رمضان کې کومکونه کړي دي په جمله کې موږ $450 د رمضان کې کومک کړی دی په بنیادي کارون جملې نه موږ سیستمونه افغانستان ته جوړ کړي دي د نورو دولتونو سره خبرې کړي دي چې راشي په شفاف ډول سره افغانستان کار کوي په دې جمله کې د مالیزیا دولت دی چې سلویخ سکالرشپ موږ ته اغستې دي چې سلویخ الکان بل تزي په کال کې یو دفعه اول ته به خپل لیسانس او ماستري درسونه وي هر څه به مفت وي په اورګانونو سره په یو کې او په کاناډا کې هم قراردادونه کړي دي چې راځي په افغانستان کې کار کوي او همداسې غواړو چې افغانستان کې سلهاو زرهاو فامیلونو ژوند بدل کړو لیکن دا موږ یوازې نشو کولی دې دپاره موږ ټول ته یو ځای لاس ورکول پکار دي قمر ماشاءالله واحد نهاد دی په ټول افغانستان کې چې آنلاین ډونیشن سیستم لري تاسو کولی شئ خپل ماستر کارډ ویزا پیپال سیپا ماسترو چې هر کارډ لرئ ثبت کړئ او هره میاشت تاسو نه اتوماتیک پیسې اخلي او غریبانو ته ورکوئ قمر 100% ډونیشن پالیسي ده یو روپۍ هم اداري مصارفات ته نه اخلي موږ خپل انکم لرو اداري مصارفات ته راځئ ورونو موږ لاس یو ځای کړو او دا ملک جوړ کړو د امت غور وکړو ځکه دا ملک په دې نه جوړېږي زه سوري خلاص ویمه خلک باندې چف چف وکړم ملک جوړ شي نه دلته همت پکار دی غیرت پکار دی تکلیف او زحمت پکار دی دلته اخلاص پکار دی دلته د الله رضا دپاره کار کول پکار دی راځئ دا ملک جوړ کړو یو ورځ یو کونډه ښځه پاسېږي او په دې غم سړی زما ماشوم به وږي یو کس ټکر کیږي او شهید کیږي دا غم به سړی زما ماشوم باندې په سړک باندې غورځېږي یو تور سره ژړا او نور نه یې اوښکې وچی په دا مطمئن یي چې دا ملک کې زما اولاد غور شته دی راځئ یو یتیم سهار راپاسېږي او خبر چې زما پلار مړ دی دا غم سره نه یي چې زه خو بې کفیله شما زما به څوک غور وکړي او دا امکان لري دا امکان لري دا نور ملکونه که جرمني او امریکا هم په دې حالت کې چې کله موږ افغانستان کې دا حالت ګورو لیکن هغوی کار کړی دی نو دې دپاره ورونو خویندو چې ستاسو زه خواهش یو کافي پیسې کومه فقط $15 سونه چې موس کیږي هر میاشت قمر ته ورکی په بدل کې قمر ته رپورت درکی موږ تاسو هیڅ قرارداد نکو هر وخت خپل ځان ته کینسل کولای شي دا سي نشي چې ورځ قیامت موږ نه الله پښتنه وکي چې تاسو څوک خپل ملک خلکو سره د مسلمان امت سره څه شی موکړل او موږ سره لا جواب یو راځي خپل الله سره یو ځای کو په اتفاق کې شو او یو غټ عکس ته وګورو احساس وکړو چې 15 میلیون افغانان د افغانستان نه بیرون دي چې یو میلیون افغانان هم $15 ورکی نو فکر نه کوي چې افغانستان کې موږ بدلون راوستای شو راشي په موږ اعتبار وکوي زمونږ رپورټونه وګوري زمونږ کارونه وګوري چې راضي نه وي خپل ځان بیرته کینسل کړي لیکن په حیث مسلمان زما وظیفه دا وه تا دا خبره ورسومه وستا وظیفه ده په حیث مسلمان چې ته څه شی کوې ورنو تاسو څه شی کوئ زما وظیفه پوره شوې ده راځي دې سفر کې اوځي شي او د خلکو ژوند وژغوري هغه ورونه چې په دې کې خلک ټاک کړی دي او دا ویډیو شیر کړی دا ان شاء الله د اختر په دویم ورځ باندې به زه اعلان کوم چې د عمرې تحفه زمانه چا ګټلې ده ورون دا ویډیو هم د سه بیمانه مو پرې دی ام دا اوس لا چې په لینک باندې کلیک کړئ کنه پويږي ما سره تماس ونیسې نمبر دلته پروت دی ویب سایت کې زمونږ هیلپ ډیسک لرو ویب سایت کې زمونږ کسان ناز دي او سره خبرې وکوي چټ سره وکوي چې کومک سره کی څنګه ځان سب کوي زره الله نه دعا کوم چې دا ملک دی الله جوړ کی او د مسلمان د امت د اوخ کې د نور هوچ کی او تر څو پر موږ ټول په اتفاق کې شو او یو ځای سره کار کو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته